د ویل څه مونږ سپک نه ګڼو ستاسو وینا ستاسو د ویل څه مونږ سپک نه ګڼو هغلیا ستا په صداقت کې مونږ شک نه ګڼو خدا متل شوی چې بل پرې دومره نه پوهیږي لکه چې څنګه ړوند په خپله خونه ښه پوهیږي دغه خبره د حقوقو نه ده بله ښکاري ماته د ده او د منصور نه را بدله ښکاري مونږ یې منو جنابه بیا دې رانه وګټله مونږ یې منو جنابه بیا دې رانه وګټله په سیاست پنجابه بیا دې رانه وګټله مونږ خپل ګڼلو خو دا یار زمونږ خپل نه و جرګه مو وکړه خو اختیار زمونږ خپل نه و د ستا په ګوتو جوړه شوې ستا له مخه وشوه مونږ چې هره پرېکړه وکړه ستا په خوښه وشوه مونږ د لوی افغانستان په لوی ارمان پاتې شو لکه چې څنګه وو هغسې غلامان پاتې شو مونږ یې منو جنابه بیا دې رانه وګټله په سیاست پنجابه بیا دې رانه وګټله مونږ خپل ګڼلو خو دا یار زمونږ خپل نه شو جرګه مو وکړه خو اختیار زمونږ خپل نه و مونږ خپل ګڼلو خو دا یار زمونږ خپل نه و جرګه مو وکړه خو اختیار زمونږ خپل نه و د ستا په ګوتو جوړه شوې ستا له مخه وشوه مونږ چې هره پرېکړه وکړه ستا په خوښه وشوه مونږ د لوی افغانستان په لوی ارمان پاتې شو لکه چې څنګه وو هغسې غلامان پاتې شو په منصوبه مې ته د پاره د پردو مه وجنه ای سرخوالیه پښتانه په پښتنو مه وجنه د پنجابیان دې د زمرو مخې ته ته ودروه خو پښتانه د پښتنو مخې ته مه ودروه په منصوبه مې ته د پاره د پردو مه وژنه ای سرخوالیه پښتانه په پښتنو مه وژنه د پنجابیان دې د زمرو مخې ته ته ودروه خو پښتانه د پښتنو مخې ته مه ودروه دا د حقوقو په نوم نوې ډرامه جوړه کړه د پښتنو د قتل عام د منصوبه جوړه کړه او په دې ډرامه کې تله ځان په درمنیر جوړوي تله فاټاره ته یو بل نوی کشمیر جوړوي ستا د فریب لاندې مونږ خبر باد تیر کړو چې اویا کاله زنده‌باد په مرده‌باد تیر کړو ای نه زه د وردي دهشتګرد دیوال نارې منمه نه ځمکېدل نه د صوبې او نه د ضلعې منمه زما چې کوم حیثیت پخوا و زه هغه غواړمه زه په خپل کور کې نو په سوال ترې لارې نه غواړمه په زارو نه له پښتونخوا به یې په زور وباسم قسم په خدای لکه د سرو به داغه تور وباسم خو حیران یم تا ته وی چې په زارو نه له پښتونخوا به یې په زور وباسم قسم په خدای لکه د سرو به داغه تور وباسم خو حیران یم تا ته د سیکولرې جینکۍ هم خیخ کره ګرځوې او د ګلخانۍ فتوا هم ته له ځان سره ګرځوې چې د سیکولر جنکۍ هم خیخ کره ګرځوي او د ګلخانۍ فتوا هم تله ځان سره ګرځوي لکه د کونډې به ماتم جړه کوي کوتک تلاس نه وروړي نو سیدوالي په قلم چپه کوي ټوپک تلاس نه وروړي ته چې په دومره چې لکه د کونډې به ماتم جړه کوي کوتک تلاس نه وروړي نو سیدوالي په قلم چپه کوي ټوپک تلاس نه وروړي ته چې په دومره څه کېدو هم ټوپک نه راخلې اخر ګلخانه نو ټوپک به ته په سر راخلې د شملې څوکه خو د بره تر اسمانه رسي او غټې خبرې د پښتو د تر جهانه رسي برید ته اوږده دومره بیخي چې تر غوږو هم اوړي مرۍ د ستره د رمباړې د تر غرو هم اوړي خو په حقیقت خاورې ملت ته سوداګرې اشنا چې جوب د ډک وي نه په لر او نه په برې اشنا ته چې په دومره څه کېدو هم ټوپک نه راخلې اخر ګلخانه نو ټوپک به ته په سر راخلې د شملې څوکه خو د بره تر اسمانه رسي او غټې خبرې د پښتو د تر جهانه رسي برید ته اوږده دومره بیخي چې تر غوږو هم اوړي مرۍ د سره د رمباړې د تر غرو هم اوړي خو په حقیقت خاورې ملت ته سوداګرې اشنا چې جوب د ډک وي نه په لر او نه په برې اشنا اول د سیمه تر ټک د دې دریاب خرڅ کړه اوس فاټا پاتې و هغه د په پنجاب خرڅ کړه وی چې کړي پښتو پکې د سر او مال پروا نه کوي خاوره خو مور وي او پښتون د مور سودا نه کوي ته د پښتو او د پښتون خبرې مکړه نوره ګوته یې روا ترې بېلتون خبرې مکړه نوره زما قاتل سره د لاس په لاس بیعت کړی و پرون په ما د ډرون حملو تا حمایت کړی و په تا ژغورنه د کابل او پېښور نه کوو ای سوداګره مونږ په تا نوره باور نه کوو چې د پښتنو د وینو تږې اخون خوار بری شو تاسو خبرې او کنه را وانوار بری شو
په سپینه ورځ په ښکاره ښه سرعام کړی و د پښتنو یې ښه په ډاګه قتل عام کړی و بیا په اخر کې بې ګناه هغه غریب شهید که د چا په لاس د چا دپاره یې نقیب شهید که حادثه نه په منصوبه روایتي قتل و د نقیب قتل زما ورونو سیاسي قتل و او یو نقیب نه د هر پښتون به ترې بدله خلم یو په یو نه ترېنه بدل به یو په سله خلم د دغې خاورې هر وګړی هر یو تن زما دی واک او اختیار که څو پردي دي خو وطن زما دی ماشومان اوس زلمي شوي دي په خیال را درومه پښتونستان ته چې راځې نو ښه سنبال را درومه قسم په خدای د زیړې سترګې د کتلی نه شم په خپله خاوره د ناپاک وجود زغملی نه شم دته د دې ځای د حالاتو پته نه لګېده ورته پښتون د روایاتو پته نه لګېده مونږ یې په خپلو وینو سره کړو په غوسه کې راغی په ځان پوه نه شو د ډالرو په نشه کې راغی باور پرې مه کړئ دا سله وضع ودا نه لري دا یو غلام د یو غلام قانون قاعده نه لري چې پتا نه کوي اسرا نو پرې اسرا مه کوه توکل په خدای کړه پرې ورځه د چا پروا مه کوه پښتون اوله یې په زړه کې چې د زړه یې توی شي داسې ګزار په تندي ورکړه چې مغزه یې توی شي منلی شوی په سړیو کې سړی خبر کا په بیړه ویر شه ته قوم او پریدي خبر کا منلی شوی په سړیو کې سړی خبر کا په بیړه ویر شه ته قوم او پریدي خبر کا پښتو غیرت د پریدیو په هډونو کې دی خاریې به هم وي خو مکمل بیا په غرونو کې دی او په دې ګرمې کې ګوره ته په زور مره کوه د څو بېننګو په سر موله په غور مره کوه دا د کرکټ په محبت کې خویدلی دی وس سره د کلي دا د نرخه هم وتلی دی وس زه دروال او تیروال زه اجوکي یادوم زه د خاطر د خړ خیبر خړ اپریدي یادوم زه دروال او تیروال زه اجوکي یادوم زه د خاطر د خړ خیبر خړ اپریدي یادوم زه د باړې نه تر ترخمه دا خواري کومه زه د جمرود هر شملور ته سوالزاري کومه زه ادم خیل او اکه خیل ته په جرګه ورځمه زه قمبر خیل او کمر خیل ته په درانه ورځمه زه کوکي خیل او سیپویي ملک دین خیل خبروم زه ننواتې وې تکمه زه خیل خبروم زه د غیرت په شمه سوې ترې ازوان غواړمه د غیور قوم نه خامخا بیا عجب خان غواړمه او د غیرت سلی او پشان د زمری لرمه له ننګه ډک اتلس قامه ورکزي لرمه دا له ازله تر ابده په ټول ژوند زما دی قسم په خدای واړه شینواري او مومن زما دی ډک له غیرت یې تاریخونو ته سلام کومه د ملکن حیبتي غرونو ته سلام کوم دښمن د کور ته درغلی بند په بند یې ولا دښمن د کور ته درغلی بند په بند یې ولا پښتونه ښه ورته ډاډه شه ښه په خوند یې ولا په ملکنډ یې مه پرېږده پاس په مومند یې ولا که دای خمار وي ګرانه مونږ مومن خان دلی یو او که دای مجنون وي ګورې مونږ مدام خان دلی یو ډېره مننه خوشحاله